سوچ کوا مر ستا پیسہ چې کم ځای کې لګي مر ستا پیسہ د قران نه قربان نشو ستا پیسہ د دین نه قربان نشو او دا قاری دا عالم دا طالب چې مدرسه کې ناست دی دا هغه شخصیت دی دا هغه هستی ده چې کله ستا بچی را رواني نو د خپو د لاندې پرښتې خپلې څه غواړي وسرې غواړي مړه پرښتې خدمت کوي او دې خدمت نه کوي مړه پرښتې خدمت کوي پرښتې د خپو خدمت کوي ته مړه د بدن خدمت نشي کولی تر هغه د هوا او تر هغه د فیسلٹی تر هغه د کور تر هغه د بچو د اولاد خدمت نشي کولی او ستا بچی چې دې ملا عالم له قرآن د طلب د پاره روان دی نو الله ول د اسمان نه پرښتې راځي په خدمت کې لګي الله اکبر او بیا دې څنګه حال ته خدای یقین وکړه مدرسې خو مونږ کتلي دي په مدرسو کې چې کم دی ماشومان ماشومان الله اکبر د مدرسې تلیم دا کہانی زه عرض یې کوم عالم په یو مدرسه کې مې شپه وه شپه مې وه نو د شپې جمع وو نو جمع کې دا ماشومان قاریان صاحبان ډېر مخکې راپاسي نو راپاسول تلاوت آواز راغی نو وړه کې مې وه چې مولا ته خو هم ډېرې چیغې وې دې نه پللو خو تهجد خو یو دوه رکعته وکړه نو پاسېدم تهجد مې کول نو جمعات ته ورغلم قاري صاحب زه ولیدم چې مولي صاحب خو چرته نیمې شپې راغلی نیمې شپې راغلی نو بس قاري صاحب چې ما سلام وکړ قاري صاحب ما ته ویل مولي صاحب زه له یو پیالې چې پخوم او ته نه پلو کړه ما ډېره خبره نظر عالم د قاری صاحب پسند باندې کیناستم چې کوم ځای کې قاری صاحب ناستو ما یې د رحمت جرو کې دلته راورېږي دلته الله قرآن او د الله د رحمت باران شروع دی راشه دې کې کینا نو کیناستم یو حافظ قرآن لګیا دی د له لسو کالو یو لسو کالو ماشوم دی قرآن یاد کړی ویلې دی نو قرآن مجید د اخرې سپاره چې کوم دی دا حافظان په دوی باندې نوم به یادې لګیا دی اوس لګیا دی او لګیا دی یا ایها المزمل قم دغه اذا زلزلت الارض زلزالها دا لګیا دی وی لګیا دی وای صورت یادې نو خوب ول ورشي تعالی وای بیا یادې بیا ول خوب ورشي دی ماشوم لا بیا تعالی وای په اخره کې دی ماشوم دا خوب راټینګ نک دا خوب راټینګ نکو چې خوب ورغه نو دا سر را کې خو قران مجید ته کولا او پروتو نو پرې قران کې دا سر کې خو د وشته ودش او ای ما ته شي کتل لا ای ما خدایا ستاده خدای نزار شم د چا سرونه ته بدرې خمو بالختونه پراته د چا سرونه تبا درې خم بالختونه وي څوک به په کټونو کې وي قربان طالبا چې تا لکه خوب درغه نو قران دې ته ویل حاضر زما غېږه کې ودش تا دې قران غېږه کې خوب کې نو زه ور پاسې دم چې ور پاسې دم نه ماشوم لور عالم نو لاس په پکې خو نه ټوپ کو چې قاری صاحب دې وس په می وای وس په می وای نو ما ورته چې کم دې وای مې بچي وام دې نو خو هغه تندې را دې خوګه چې کم تندې خپل قران دې الله قران ولغېږه کې زه ور کو چې راځه تندیا ته زمای ما سره ودش ته زمای الله اکبر او تا ته ته چې سار کې ماشوم لګي سکول ته نو مور لمنډي کې کنه مور وته یې سبه چې لاړشه نو کېږي کې مور روانې شي چې کله بچې رواني مور وته کېږي کې خولې کې لا بچې روان شي مله ته چې مال مدرسې لا راولي او کله سار کې شي نو په کور کې خو مور کېږي مومي خو چې کا سار کې دا بچې کله را پاسې کې کنه دته د چا کېږي ملاويږي دته کله او تاسو کې نو چې منډه کې مور خو نه پلار خو نه خو زر قران کېږي سره ونی شي او قران له خپل کېږي ورکی قران ته زما کېږي بس زستایم او ته زما زستایم او ته زما په ورکوال کې قران زما د ماشوم بچی دی ما او ته په سینه کې د الله قران یې خو دی ته زما قران طالب نن چې هغه طالب په کوڅه کې ولاړې आवाज وکي आवाज وکي د قران طالب یې ما مال ډوډۍ راوړې د قران طالب یې ما مال ډوډۍ راو الله کا بندا او خان او نوابا مړه د قران طالب څخه کوڅه کې ولاړ تر شرم دې چې چا د خپل خدمت ملایک کوي هغه ستا دروازه کې ولاړ دی आवाज کوي مال ډوډۍ راوړې د قران طالب مال اوسی پر راوړې د قران طالب د کوم دا د تندې د خپل ولودي د خپل خپل ولودي چې صاف کو شي کې وی ډوډۍ ټول امه مسلمه کې بد د کله پیدا کی امه مسلمه کې بد اقم کله پیدا کی چې مو ټول د قران جو ولې مولا تاسو په دې مولا ستا قران دې مونږ دې یو ولې قران غوغا نن جوړ کړي هر کسې ته قران ولاړ دې زستایم هر دروازې ته قران ولاړ دې زستایم هر دریچه کې قران ولاړ دې زستایم په هر کلی کې قران ولاړ دې قران وې زستایم او ته باندې ځان نه جدا کې ولې جدا کې ولې جدا کې